السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه امید لرم چې خوبه ملګرو څنګه تاسو ته پته ده زموږ یوټیوب چینل چې کوم دی الحمدللہ داغه 4000 واچ ټایم او 1000 سبسکرایبر چې کوم دی پوره شوی دی نو د ټول ملګرو لپاره زیاته مننه کوم چې موږ سپورټ کړو زموږ ویډیو کانی خوخه کړی داغه په سپورټ باندې زموږ چینل مخې ته لاړ او ان شاء الله کوشش وکړو د ټول ملګرو لپاره دا نن ویډیو چې کوم دی تاسو د شکریا لپاره دا ویډیو دا ویډیو چې ما ډیر لیټ جوړ کړل په چینل کې لګیډی مسلې الحمدللہ چینل چې دی برابر شوی دی نو د ټولو ملګرو د مننې لپاره د شکریا ادا کولو لپاره دا ویډیو ده د ټولو ملګرو ډیره زیاته مننه د زړه د تله شکریا ادا کوم چې را موږ سپورټ لو او زموږ چینل سبسکرایب کو مخکې بوتو او ان شاء الله مخکې هم کوشش کوو چې را ستاسو لپاره خخه ویډیوګانی او کوم ویډیو کې چې حقیقت وي حقیقت چې کوم ویډیوګان وي دروغ نه بلکې چې څه زموږ مخې راځي او حقیقت وي پاغي باندې اوسو خبرې ستاسو سره شریکول ان شاء الله کوشش پدا کو چې را ستاسو لپاره خخې ویډیوګانی منګه جوړی کو را پیدا کو او د یو داسې ویډیو چې را څنګه تاسو ته پته ده لکه د بول نیوز د پاره چې کوم دوکا په دې پیسې باندې چې کوم میسج راغلی دا غي د پاره د سې دوکا ان شاء الله په تلاش کې ورو پر ورځې نیو اپډیټ سونه ګورم چې را سې دوکا نیو روانه ده یا د دوکا بازو نیو سې دوکا روانه نه سفرار روان ده د پښتنو سره یا د نور ملګرو سره چې هغه بیا د دې دوکې نه بچ کړی شي او په وخت باندې مون خبر کړو زمونږ به ان شاء الله هم دغه امیدي او زمونږ به کار هم دی ان شاء الله چې ستاسو لپاره نیو اپډیټ چې کوم وي چې تاسو دار قسمه مصیبت او د دوکې د دینه الله وساتي نو کوم ملګرو چې اوس نیو کوم ملګری هغه زمونږ د چینل نه سبسکرایب کړل باچا به شنو دا سبسکرایب کړئ ان شاء الله خې خې ویډیوګان به ستاسو لپاره موږ اپلوډ کوو ډیره زیاته مننه